السلام علیکم ګرانو مینوالو د ټولو مرګرو مننه کوم خاص کر د لټون میوزیک چې مونږ ته مقرره کړله سید علی مینوم د سوابای سره تعلق ساتو بي سک کلی سره یو سندره هم راوړی د شوکی پنکار یو تاسو ته ډالای کوم امید لرم چې تاسو به خوښ شي بادو ند جانا بادو ند جانا بادو ند